बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अला इन्न औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून।
شاهجهان باچا هغوی ته ډیر په درناوي په خیر راغلی. مې عمر صاحب اصلا د دوی نیکونه د باجوړ اوسېدونکي وو او د دغه علاقې د مشهور قبیلې ترکاڼي سره تعلق ساته. کله خان په هغه وخت کې باجوړ کې اوسېده، حالات سیاسي طور ډېر انتشار په دغه علاقه کې، هر طرف ته فساد او جګړې وې. هغوی دا نه غوښته چې دلته د دین کار هغوی داسې ښکاري چې تسلي بخش نشي کولی. هغه وخت کې لاهور د علماو او اولیاو یو مرکز و، حالات هلته پرامن وو. د شاهجهان بادشاه بادشاهي وه، هغه وخت کې دوی دا اراده وکړه او لاهور ته لاړل او فرید آباد خارې والا په جاګیر کې ورکړو. دلته د دوی واده د حسین سید حضرت سید محمد گیسو دراز د خاندان یوې پاکدامنې بیبي سره وشو چې ترېنه د حضرت میا محمد عمر رحمت الله علیه پلار حضرت ابراهیم پیدا شو. څه موده پس په پېښور باندې داسې کات راغلو چې لوی لوی صاحب جایداد په ترک وطن باندې مجبور شول. په دغه تارکین وطن کې د سوکنو سید خان چوغخیل هم چې د کات له وجې په فرید آباد کې رهایش پذیر شول. دلته د هغوی تعلق د ابراهیم خان سره جوړ شول او سید خان خپل لور ابراهیم خان ته په نکاح کړه. دا رشته الله تعالی د سرحد دپاره ډیره مبارکه وګرځوله چې په نتیجه کې د حضرت میا محمد عمر رحمت الله علیه غوندې فرزند پیدا شو چې د چا د فیوز او برکات له وجې پوره علاقه تر ډیره وخته منوره او معطره وه. کاملون کاملون کاملون. په دغه وخت کې د هندوستان او ایران سیاسي حالات ډیر کشیده او سیاسي حالاتو سره مذهبي حالات هم ډیر کړکېچن او په افغانستان او ایران کې مسلمانانو د مظلومیت او د بېوسۍ ژوند تېرولو. په دغه کړکېچن حالاتو کې میا صاحب سترګې وغړولې او لوی شو. بیا د اصلاح احوال بیړۍ په سر واغېسته او خپل قوم په راه راست باندې راوستو دپاره مسلسل جدوجهد وکړو او د اهل سنت والجماعت د اشاعت دپاره باقاعده تحریک وچلولو. د حضرت میا محمد عمر رحمت الله علیه کمال فراست دا و چې د بادشاه وخت سره سره د هغه وزرا او عمرای خپل زیر اثر راوستل او د اسلام د اشاعت دپاره کمر بسته کړل. قوم د انتشار نه بچ کړو او د بادشاه وخت په اطاعت آماده کړل او مسلمانانو له مرکزیت عطا کړو. په میا صاحب باندې د خپل پلار سورې تر ډیره وخته پاتې نشو او هغوی وفات شو. کله چې په سوکنو کې سید خان چوغخیل ته د ابراهیم خان د وفات اطلاع وشوه نو ډیر د پریشانۍ په حالت کې فرید آباد ته لاړو او خپل لور او نوسی میا محمد عمر رحمت الله علیه او د هغوی رونه محمد موسی او محمد عیسی سوکنو ته راوستل. د سوکنو میا صاحب مادرزاد ولیو او خپل ژوند د شورو نه په تزکیه نفس او په تزکیه بطن کې تیر کړی. د میا صاحب د شورو نه د حضرت سادی لاهوري رحمت الله علیه سره روحاني ربط و تعلق و. په لومړي ځل په کال 1104 هجري د حضرت سادی لاهوري رحمت الله علیه په خدمت کې حاضر شو. د حضرت